घर एक जरूरतें कई, किसी को चाहिए क्रॉकरी, किसी को ग्रोसरी, किसी को शूज, किसी को कॉस्मेटिक्स और किसी को गारमेंट। ये और इन जैसी कई और चीजें मिले मर्दान मेगा मार्ट से। मर्दान में एक मुकम्मल मॉल जहां तमाम जरूरियाती जिंदगी मुयस्सर है और वसी रेंज में मौजूद एक ही छत तले। सस्ती और मायारी खरीदारी के लिए तशरीफ लाइए सुबह 9 बजे से रात 10 बजे तक हफ्ते के 7 दिन। आला क्वालिटी, आला सर्विस, मर्दान मेगा मार्ट, नौशेरा रोड, मर्दान। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम अलैकुम। ज़यम स्तासो कुर्बा सईद बाचा और तासु सरा द खपल प्रोग्राम मख पमख के मौजूद यम द पख्तूनख्वा वेब चैनल पर शीशा बांधे जमुंगा ग्रानो कतुन को जमुंगा पदे प्रोग्राम के बाद स्तासो आगम मसले चकम स्तासो इलाकाई मसले दी पागेबा ने मुंगा खबर रखो दागे ने अलावा चकम स्तासो आगम मसले चगा द सरकारी इदारों से राजी और सरकारी इदारों के दागे मखनवे ने की गई यागेबा ने कार ने की गई दागे द पर प्रोग्राम टाकले दे पदे के बमुंगा द सरकार द तरफ न चकम जिम्मेदार कसान दे कम अफसरान दे कम अवामी नुमाइंदगान दे आगा मुंगा तासुता मख प मखकू हम पदे प्रोग्राम के मुंगसराव से नन मुंगसरे मौजूद दे जमुंगा द मर्दान तहसील म्यूनसिपल अथॉरिटी तहसील नाजिम नायब नाजिम मुश्ताक सिमाब साहब चे न द मर्दान तहसील द सेट बुनियाद बने दल के तास्ता मौजूद दे बल्कि दस सियासी गड़े दे चे पमर्दान के दागे द खिदमत उन्हें इनकार मुमकिन न दे ज अगीता पद खपल प्रोग्राम के हर कले में मुश्ताक साहब डेरा डेरा मनना चतासु जमग प्रोग्राम के मुसर शिरकत को मुंगबा तासुना यो सो खबरे को द डब्ल्यू एस एस सी एम पर हवाले सरा चूंकि चगा दे कमेटी से ताल्लुक साथी तहसील म्यूनसिपल अथॉरिटी से ताल्लुक साथी और इन सबा यो तनाजम रवाना दागे के तहफुजात इन दावामो और आवाम त डेर तकलीफ तेरे दे दिला सा नो रुंबे हो मुंग खपल खबर दा कोचे द डब्ल्यू एस एस सी एम सिसिस दे और द जरूरत वाले तहसील म्यूनसिपल अथॉरिटी उगाना चे देता गई टेक ओवर करा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम तो नमक के हो बादशाह साहब सासो पख्तूनख्वा न्यूज वेब चैनल सासो मशकुरियो चे पयोडेर मोहिमा मसला बांधे अखपल मीनेवाल ता अखपल कौम ता अवा खलकु चाचे पबंगी इतमाद कर दे तो मखामख करू तरसो पूरे चे सासो सवाल ताल्लुक दिनो डब्ल्यू एस सी सी एम द प्रमेशनल डायरेक्टिव बांधे जो कॉर्पोरेट कंपनी था चे ददी मकसद सुबह हुकूमत दस महसूस करे चे पर डिविजनल हेडक्वार्टर्स के सफाए द वाटर सप्लाई और दस यो ददरे मसले दी चे आगे ता पर माजी के दागे दारो यानी टीमेज तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन आप शान नहीं करे नो ददा कमी पूरा कर पारा यो कॉर्पोरेट सेक्टर ना यो कंपनी लॉन्च हुआ उदा सब्जेक्ट हो अभी तो हैंड ओवर शो लोकल टीम है तहसील कौंसल और दावी एग्रीमेंट हो शो संगता से हुए चे दखल को तहफात दी दा मुहिम मसला दा बल्कि द तेरह सौ रुपये म्याश तो नदी मसले की ददी पनुयत की मुसलसल शिद्दत रजी मुंग अवामी नुमाइंदगान चे अवामी कशालो सरा रोजाना मखामख यू खलक दखबल कशालो दा परमंत राजी नो मंगम दा मैं सुसू ची पकम कार द पारा कम मकसद द पारा डब्ल्यू एस सी सी एम सुबाई हुकूमत जोड़ा कड़े वा और कम मकसद द पारा मंग खपल टोल वसाइल टोल इंफ्रास्ट्रक्चर अगवीता वाला कड़े और भी मंगा आगा वसाइल ची कम मंगता द कौम अमानत दे अवामी टिक्सुनु ना अवामी लगन आगा मंगता राटूलीगी आगा पैसे भी तवर गु अपखड़ अगर पखशान न की او هغه صفائی ته سګورې چې په 14 یونین کونسل د دې کما والے شی او هغه کې بهتري خو سره بلکې نور مسائل ډیر جوړ شوی دي اوس خو یو کاسمیټک ټایپ شو په دې غټ روډونو باندې په نوشیرا روډ باندې او یا په امشي روډ باندې یو کاسمیټک شو موجود دی د تلګ ډیر څاک سر نشتا خو اصل کې کوم اندرونی د شهري آبادی دا شهري آبادی پای کې موږ وایو یونین کونسل مسلم آباد کسکرو نامردان خاص ڈاگے یونین کونسل دین علاوہ جی کم منگ سر گلی باغ بگڑ گنج بالکل اندرونی خار کی دیو پا ماضی کی دا ٹیم ہے پا وقت کم دلتا دا مسائل نو
هغه ځای کې د صفایي د صورتحال ډېر بدتر دی. په تیره تیره باندې بیا چې کوم دلته نه موږ سالټ ویسټ دلته راټولېږي او کوم ګند راټولېږي کوم ډیرانونه راټولېږي د هغې دپاره پراپر دی کمپنی ته موږ د ټیمې د طرفه یو ډمپنګ ګراؤنډ ورکړی دی چې هغه د آبادۍ د ښار نه لرې دی په لوی تعداد کې 220 کنال ډمپنګ ګراؤنډ ورکړی دی او هغه فل فلج موږ سره د نوکرانو سره د ملازمینو هغه دوی ته حواله کړی دی. هغه سالډ ویسټ هغه ډیران هلته نه ځي بلکې هغه بیا موږ ته د دې سوان کوشن نه بهر د رنګ روډ پکاړو په مختلف آبادو بیا د تیره تیره باندې د مرزان کن کلپانی چې دا چې د کس ګورونه او بغداد یونین کونسل کې انټر شوی په دې ښار کې او پاروتی یونین کونسل کې بیا د دې ښار نه بهر وځي د دې لیفټ رایټ ته دا ټول ډیرانونه کو تاسو کته نو یو ډیر برمار پروت دی ډیر بد ښکاري هغه کلپانی اوبه چې په ماضي کې وه هغه خلکو دلته د څارو دپاره کم از کم د لوښو د جامو د وینځلو دپاره بلکې د دې علاقې خلک به ماشومان بالته تلل او لامبل به هغه دغه ډیرانونو په وجه دغه ډرین په وجه باندې هغه پخپله د یو ګندنالې جوړ شوی ده. دا ټول احساسات داسې موجود دي او وقتاً فوقتاً دا خبرې موږ د کمپنی د منیجمنټ په مخ کې مروړ دي. هلته یو بورډ آف ډایریکټر موجود دي چې هغه غیر سیاسي خلک دي او بلا معاوضه کوي موږ د هغې مشهور یو او هغه زموږ عوامي نمایندگان دي هغوی ته خپلې خبرې موږ ورسولې. اوس خوشقسمتي دا ده چې د تیرو لسو ورځو نه هغه بورډ او د بورډ چیرمین صاحب په خپل هم دا محسوس کړی ده او هغه سر لږ غونته کې کار ده زموږ د هغوی نه توقع ده دغه بورډ نه او دغه بورډ د چیرمین صاحب نه چې هغوی د عوامي خدمت دپاره په دغه ځای کې ناستې خپل وخت ورکوي خپل وسایل خرچ کوي د هغې نه زموږ توقع ده چې ډبلیو سي سي ام دا منیجمنټ دا کنټرول کې مساتي او کوم کاز او کوم مقصد دي ته حواله شوی دی چې هغه مقصد دي بهتره طرف ته وځي. ناظم صاحب دلته یو سوال دا پیدا کیږي چې په مردان کې کوم اربن یون کونسل دا 46 دی دا شپږ څلوېښت یون کونسل د پاره تاسو به کی ایم اے دا خدمات ورکول دا سروسز ورکول اوس چونکې ډبلیو ایس ایس سی ایم چې کومه پرایویټ یو اداره ده او تاسو ورسره باقاعده معاهده کړې ده هغې صرف دا خدمات دا سروسز د صفایې د اوبو دا صرف په 1400 یونین کونسلو کې ورکوي. آیا دا باقی یونین کونسلو د صوبایي ګورنمنټ په پالیسۍ کې دي د دینه کټ کړي دي که چېرته کې د دینه کټ کړي نو آیا هغه ټیکسس چې کوم په دې 1400 کې دي هغه د نورو 32 یونین کونسلو نه اغستل جایز دي که نه جایز دي؟ بچا صاحب ډیر مهم سوال دی ستاسو دا سوال دا داغه خلکو د پارم دی هغه بابو اختیار د پارم کوم خلکو چې دا کمپنی جوړ کړی دا بنیادی طور دا یو لوپس موجود و په دغه سوچ کې چې ټیمې مردان کې 46 یونین کونسل دي او د 46 یونین کونسل خلک په خپل وس مطابق او په خپل ذمہ داری مطابق هغه ټیکسس شیئر کوي دي ټیمې ته او هغه ټیمې ټول نظام باغی چلی کله چې دا کمپنی جوړ شوه نو دې کوم نه سره اګریمنت سره په اربن یونین کونسل د خار یونین کونسل زما ته ساده خبر وکم چې هغه خلک عام پیپل یي زمون خار یونین کونسل سوال لزدي په سوال یونین کونسل کې دا معاهده وشوه او د پروینشل ډایریکټیو مطابق موږ ته دا آرډر دی چې تاسو ټول انفراستراکچر ټول ملازمین چې د صفایي او د اوبو د سپلای ملازمین دي ټول ماشینان ګاډي چې هغه د صفایي او د اوبو د سپلای ګاډي دي دا ټول انفراستراکچر دې خپل ته حواله کې اگر ټول انفراستراکچر موږ دې کوم نه ته حواله کو صحیح او ظاهر خبره بچو یونین کونسل کې خدلته کې یو لوړا لنګړا نظام روان دي کمه به شي سره سټا کا پک کی ډیران کو په ساره اته بجې اوچت نشي نو په لس یو لس بجې اوچت شي صفه ان له کو ټیک نه کیږي نو کمزورې سي کیږي خو بد تي شي یونین کونسل سره پروینشل ګورنمنت الټرنیټ سره سیستم وساته چې موږ په ماځي کې ټیمه بدا کول او هم د زمنګ اکټ کوم د لوکل ګورنمنت اکټ 2013 هغه مطابق هم داسې ده چې دا 46 یونین کونسل کې به ټول پټول په ټول تحصیل یونین کونسل کې به د صفایي خدمت او اوبو سپلای چې دا نه دا ذمہداری وه دا د ټیمې وي اوس هغه خلک بشته مونږ اوس چونکه عوامي نمائندگان یو خلک خپل مسائل روړي بیا مونږ درځي کوم پاغه سيزونه باندې ډېر غټ غټ او جنون مسلې راشي تاسو ګوره په دې وطن کې سونه بيمارې دي سونه مسلې دي دا غي ماکسیمم وجه چې کوم دغه زمونږ د صفای او زمونږ د خراب وبو د استعمال د وجه نه ده. کتون کو د یو وړې د مینه پستا سره بیا ملويګو د خوګ مل مسره مون سره سره اوسه ان شاء الله دا سره بیا دوباره ملويګو د لنډې د مینه پس هر ایک ضرورت کي کسی کو چاہیے کراکری کسی کو گروسری किसी को शूज किसी को कॉस्मेटिक्स और किसी को गारमेंट ये और इन जैसी कई और चीजें मिले मर्दान मेगा मार्ट से। मर्दान में एक मुकम्मल मॉल जहां तमाम जरूरियाती जिंदगी मुयस्सर है और वसी रेंज में मौजूद एक ही छत तले सस्ती और मायारी खरीदारी के लिए तशरीफ लाइए
सुबह 9 बजे से रात 10 बजे तक हफ्ते के 7 दिन आला क्वालिटी आला सर्विस मर्दान मेगा मार्ट नौशेरा रोड मर्दान। द دمه نه پستاو سره بیا موجود یو ز د خپل ګران مننه هغه خبره کمی چې مونږه جاری ساتلو خواس کوم چې هغه خبره جاری وساتې تاسو زمونږه کتونکو ته ټوله خبره مخې ته ور دي کوم خبره باندې چې زمونږه دلته کې باز شروع دي هغه 32 یونین کونسل چې کوم رورل یونین کونسل دی هغه لپاره بیا مونږه د خپل وسایلو نه کمې بشي سره سو مختلف سلور 15 ہیکٹر یو وغیرہ سجن کڑی دی او پارٹ ٹائم من یو یونین کونسل کی کار یو ہفتہ کیو کو بلی یونین کونسل کے بل کو چھا صفائی نہ دا بس جسٹ چھا بزدا ہوئے مچے یو کے سم مزری او دخل کو دل جوئے دا پار من کو دا یو پدی سسٹم کے دا یو کمیشتا چھ بچو دا یونین کونسل کی ہو نظام یو کپنے تا والا شو او دا اگ تحصیل غٹول دا صفائی سسٹم انفراسٹرکچر وسائل ما کپنے تے جی پدی بت یونین کونسل کی بدا کاس دا مقصد دا کار سو کئی مطلب دا دے لکستا سو دا خبر نا دا بازه شوا چې کم اربن یونین کونسل دی سوارلس د صوبای گورنمنٹ پا وینا باندے دا کمیٹے چې کم معاہدہ شوی دا صرف دا سوارلس یونین کونسل دا پارا دا تا سره چې کم 32 یونین کونسل پاتی دی دا غی غبا سائلم تا سو ٹول دی سوارلس ضروری دی لکستا سو دا خبر مطلب دا دے نو دا خو لگدی عوام سرا دا دے خلق سرا یو ظلم نرے دا صوبای حکومت دا طرف تا سو خوجی زر با دا صفائی حدا پر خبر کرے پتیر کال گئی زمانگا دا دی سوارلس یونین کونسلو چې کوم پروینشل گورنمنٹ مونږ ته کوم پی ایف سی وارډ راځي د ای ڈی پی د پر اینمل ڈیولپمنٹ کوم پاند زمونږ راځي هغه ای ڈی پی د 32 یونین کونسل ای ڈی پی هم د 14 یونین کونسل صرف د صفایي د پر راغلی دا یعنی د 46 یونین کونسل ټول فند چلاغه ټول وسایل او غار صدق د سوال وسایل نه علاوه د ملازمینو د سامانونو د دین علاوه د گاډو د ارسنا شفټینګ نه بعد د ای ڈی پی د ڈیولپمنٹ کمپاؤنڈ چې صوبائی حکومت مونږ ته سالانه راکې هغه د 46 یونین کونسل چې 32 ضرورت دي او 14 دادي دا ټول پټوله باندې د بیو سیستم ته تللی دي د ڈیولپمنٹ فند لکه د دې سره د دې سره د سپای او د سینیټیشن نه علاوه د سره آیا د اختیار تم سچ دي لکه د کم د ترقیاتی پندونه چې هغه استعمال وکي ورجی دا خو ایگزیکیوټیو ایجنسی نه دا د غوی کاروم نه دا د غوی پوتنشل نه دی غی سره دا انفراسٹرکچر شتنا انجینئر سب انجینئر ایکسیکٹرا چاہیے ڈیولپمنٹ کار ایگزیکیوٹنگ ایجنسی پتور باندھی اوشی دا کم ڈیولپمنٹ پان چې کم دې نو دا دغه گرانٹ پتور باندھی د دغه 14 یونین کونسل کې د صفایي د پر کې بس آسان خبره تاسو ته دا کوم چې کم کار په ټیم کې دته کې پلس روپے باندې کېدل نغه پدې کپنې کې اوس په زرګونو په لګونو روپے باندې کېږي دا خبره ده داګه د پر دې د ڈیولپمنٹ فندونو مم دي ورکو نو دا یو مشکل دی او د دې اګریمنت چې کوم زمونږه د ټیم ایم او زمونږ د ډبلیو سی سی ایم په منس کې شوی دی د دې اګریمنت مطابق دا ډبلیو سی سی ایم پابند ده چې دا به هر کوارټر فاینانشل رپورت چې هر درې میاشتو بعد به د خپل فاینانشل رپورت ټیم ته سبمټ کړي چې دا زمونږ خرچو شو او دوی موږ ته ګرانټس رااله دوی نه پرمیشن ګورنمنټ له دوی ټیم نه راځي دوی موږ اون سورسز نه جنریټ کړ دا ټول ودی موږ ته سبمټ کړي په تیر دوه کالو کې تر اوسه پوری سنگل یو رپورٹ دی مونږ ته نه سبمټ کړی دا زمونږ شو ستاسو تحفظات سیوا دي بار بار مونږ دا وایو چې هغه کازم چې کوم صفایي تاسو ته وایو هغه باغ شان نه کیږي زمونږ د ډیولپمنٹ فندونه د ټول تحصیل د 46 یونین کونسل فندونه هم دلته راغلل او د دې نه علاوه د هغې لپاره چې کوم آډیټ کمیټې د عوامي نمایندګان دي د جایزه واخلي چې د کوم دا پیسې چرته ځي هغه هم ته رپورټ نه جمع کړي د دې مونږ ته جواب ورکړی دی لیټر دی تکړه تاسو مونږ ته دا رپورټ سبمټ کړي تر اوسه پورې مونږ ته نو کمنټ سره جواب راځي او رپورټ ته ناظم صاحب ته کوم سوال جوړیږي چې کوم گورنر باډیز دی کوم د دې چې لکه فیصلې کوي دا هغه کې د دې ټی ایم ای طرف نه عوامي نمایندګانو کې سوکشته کنيشته بورڈ آف ڈائریکٹرز چکم دی جی اگر ہوٹول پٹول باندھے مردان خلق دی اور زی پخپلا چکم پہ جنم ڈیر شریف خلق ڈیر سم نیت والا خلق غیر سیاسی خلق بکی موجود دی چیئرمین پخپلا ددی چکم دی اگر ام ددی ذوق سڑے دی جی صفائی اگر پخپلا جو سوشل ورکر دی دا سجنا پخپلا اگر کئی خو زنہ پوئی ہم چی ددی بورڈ اور ددی منیجمنٹ دی سی او ددی پمنس کی کمیونکیشن گیپ تے ددی بدی بانے کنٹرول نشتا چی دروسہ پورے خو کم از کم داو دی جی بدی دو کالو کی کم دی فائنانشل رپورٹ دی او کوم اډیټ رپورٹ دی هغه موږ ته سبمټ کیږي نه بل یو بچا سه یو بل سیس کم اګریمنٹ کی زمونږ دي سره دی چې دې هر یو کال په اختتام په جون کې بدیم کا خپل کوالټیټیو او کوانټیټیو
میئرمنٹ چکم کازت حوالے دے صفائی او دوبو سپلائی چدا دی منت سبمٹ کی چ سمرا ڈیران مخ کیو چتے دا اس دی سو نو چت کو مزید سو نو بہتری دی کرا گلا چدا میئرمنٹ دی منت کال کے سالانہ رپورٹ جمع گئی اگر بالکل جان پابند نگڑی دا تحصیل کونسل مردان دے زبتا سو تاکہ جسٹ یو ایگزامپل لاو یما چ مردان ٹیمے کل دی دا واٹر سپلائی ورکول نو من سر 5000 پلس دا نل کی وی کنیکشن منگ دی کورونا کی پتے خار کی چکم نلکی دی تکو ندا 5000 پلس نلکی وی اوسو پکار خدا وچی دی نظام کی بہتری رالا پدی اربون و کروڑون روپے والا گولی منگ دی سر حساب کتاب کرے دی خپل منگ دی سر تو صوبائی حکومت پر سالسے کی دی سر حساب کتاب کرے دی منگ پر 13-2 کالو کی ٹیمے دویتا چیز منگ کم پرندو ندوی دی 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 مردان دا عوام و دی 17 لاکھ عوام و امانت چکم دی دی 79 کروڑ روپے یعنی 80 کروڑ روپے غدوی تی دی خود دی بدل کے ریزلٹ دا دے چکم 5000 کنیکشن ہی منتے ورگڑے ہوگا 5000 کنیکشن ہی دوی نخ پکا تروانی دی اڈیس کنیکشن طرف تروانی دی ظاہر خبر دا چیو سڑی دا خس سرویس نمی لاوی گی ناغا با کنیکشن نا دی خبر کئی چکا خبر دا میشت بل را جی اس کو دی دا پرفارمنس خو نو 5000 کنیکشن پزے بانے ایٹ لیسٹ دا ڈبل پکارو دا 10000 کنیکشن بالکل پکارو بالکل پکارو اگر پرفارمنس دی خط روان دے نو دی منت پکار دارے جی دی منت خپل کوالٹیٹیو او کوانٹیٹیٹیو میئرمنٹ او داغی رپورٹ دا سبمٹ کی ٹیم ہے تا پاگی و منگم مطمئن یو خلق تو ممخ تراشی خو چونکہ پرفارمنس تا نا دا دی ریزلٹ نشتا نا اگر حساب بانے دا پکار دا دا دی بورڈ کار دی نگلی زمان دا توقع دا چی بورڈ او دا بورڈ چیرمین دا دی سی او دا دی منیجمنٹ او دوی ٹک ٹاک د دین رپورٹ هم واخلی او د دین د تپوس هم کی چې د دې کم کارز او کم کار د پاره ټیمه دوی ته کم کار حوالہ کړی دی چې هغه کیږي ګونی ډیره مهرباني ناظم صاحب یو سوال بل جوړیږي دلته چې په تحصیل میونسپل اتارټی کې یو ډیر ذمہ دار تحصیل حکومت چې هغه عوامي حکومت دی دا ناس دی داسې څه وجوهات دي چې هغه لکه د دې دومره کوتاهو مخنیوی نه کوي یا د کړې تپوس نه کوي وجه څه ستاسو د دې پروګرام چې کوم مقصد دی هغه دالې چې عوامی نمائندگان اغا اختیار والا خلق اغا مخامخ راشی و قوم تخپل خبر ہو کیو زما خلص از پروگرام نو مخ پا مخ دے نو زما اسم زسی اسی کار کنیم زما مزاج ام دارے چیزے ٹولا خبر چی کم زما پا ذہن کی زما پا زلکی زما نیت کی چی خلق سرا خپل و خلق سرا شیر کو منگ زاغی دا خدمت دا پارا نل تناسیو پا ماسی کی دا سی شیوی دا چی ٹیمے دا صفائی سیزا اغا سسٹم نا دیکھڑے کم چی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ دے انہ دیکھڑے دا دے مقصد دا پارا کمنی دا وستشوار کمپنی هغه کار په کار دلی چې په دوو کالو کې د دې نه توقعات چې دا کار دیو کی بد قسمت نه دا غي صورتحال دا غي نه قتل لاړو او ډیر لوی وسایل د قوم پاغي کې د دې 17 لاکھ عوام د مردان د تحصیل چې کوم بادي د داغي هغه منه تخصیص پدې کې لګي اوس خبره دا چې تحصیل کونسل خپل یو منډیټ دا پروګرام نور جاري ساتو دا یو وړې د مینه پس کتون کو د یو وړې د مینه پس تاسو سره بیا راځو تاسو موږ سره اوسه تاسو د خپل خوګ او درون مل مسره مشتاق سیم اپ سره کانوں میں لذت ہو ذائقہ روایت ٹرسٹڈ کے سنگ ہر گھڑی ٹرسٹڈ فوڈز یہی ہے دلوں میں اترنے کا راز ٹرسٹڈ فوڈ گرانو کتن کو د دمه نه پس مونږ تاسو ته یو پیر بیا حاضر یو مونږ سره اوسې ناظم صاحب یو نوی سوال راغلی دی عوام د توقع تاسو نم ساتي ڈبلیو ایس ایس سی ایم په دې لنډو ورځو کې د کورونو باندې یو مارکینګ کړی دی او داغه بره کې غیدا ویلې دي چې دا لکه کم سرویس چې مونږ ورکونه د مونږ بالکل فری اپ کاسټ ورکو تر اوسه پورې مونږ سره اس داسې چاته نه کړي نه را سره ګورنمنت سره تاون کړي بلکې دا مونږ په خپل خدمت باندې د خپل جیب نه کوو اوس مونږ چې لکه دا دوه کاله خدمت وکړل او د عوامو زمونږ سره رابطه برابر شوه نو اغه لکه دا مارکینګ کړي چې مونږ بوست عوامو نه یو ټیکس مخصوص څخلو هغه ټیکس څنګه نه هغه به د بجلی په بیلونو کې راځي دا غیر پر دې شناخت کارت کاپی د هر کور نه غونډه کړه او یو دوه درې شاپینګ بیګ یې غیدا افته ورکړي آیا دا یو څه شی دی سره خو به د عوامو دا مسئله چې کم لکه د اسې په خوا داسې خدمات ورکوي سرویسز ورکوي ټي ایم دا یو دوکنه نه دی کوم سره بچا سه یو خو زه د دې خبرې وضاحت وکم چې ډبلیو سی سی نن په دې خبره ځان کلیر کیو منګ مو زمون قوم هم په کار چې په دې نه خبري چې الډی کوم پیسې ډبلیو سی سی ته موږ ورکو تنخواګانو په مند کې د ګرانټ په مند کې پروویشنل ګورنمنت ورکوي دا الډی د دې قوم د ټیکسس پیسې دی دا د دې قوم نه رستي کیږي
اوس دویم یو کوم سیس چې کوم سروې کړی دی او کوم تاسو مو کړو په تیر پریس کانفرنس کې په خپله د دې خبرې یادم کړی دا چې موږ به د خلکو نه د سپایر ټیکس په نوم باندې نوې ټیکس لګو. نو هغې دپاره کلیئر کټ خبره دا ده چې موږ عوامي نمائندګانو یو، موږ خپل قوم ریپرزینټ کوو او موږ هغوی موږ ته چې دا کوم قسم منصب موږ ناست یو سه اختیار موږ سره دا د عوامي منډیټ په نوم دی. موږ هیڅ کله داسې یو نوې ټیکس ته د دې قوم نه یو تیار چې د هغې سروس دی ته ڈیلیور کیږي. دوی د یورپ مثال ورکوي، دوی د امریکې مثال ورکوي چې هلته سینیټیشن او د صفایب ټیکس په نوم باندې د خلکو نه کمیونټی نه بلدیاتی ادارې ټیکسز اخلي. التا د سپایې چې کوم میرمنډ وی نو هغه ته د دې ورسیده سره 5 سال ټایم دی. په دې 5 سال ټایم کې د دې د اعتماد خلکو لور کې چې واقعي د زړه خلکو خدمت کمیونټی ته کوي صفایي کوي چې زه د بګړګن نګن او ډیران روچتو او غوړم د دوتی د کلپاړې په غاړه باندې غرزوم دې ته صفایي نه مونږ د انټرنیشنل سټانډرډ دی. دې کو په نوشیرا روډ باندې سویپر وګرځي، بلکې کوم مشینان موږ دي ته ورګړي دي چې هغه په مورنینګ کې هغه د سویفینګ کو هغه بدلته کې واش بیک کو په بازارونو کې هغه د بنګړي دغه چې بای باندې خرچه راځي. نو بل یو هیڅ قسم ټیکس دی نشي راتلی او آلریډي چې دا کومه پیسې دي چې کو دا ټیمه موږ دي ته ورکو د تنخواګانو په مت کې کو پروفیشنل ګورنمنت د ګرانټ په مت کې دا ټول د کوم ټیکس دی مزید ټیکسونو تا موږ دی هیڅ کلم نه بریږي. دا نظم صاحب یو اهم سوال دا دی چې دلته کې به د ټیمه د طرف نه هر سال په ګرمه په دې موسم کې د سړکونو باندې باقاعده د چړکاو یو لارې ګرځیدا هغه دی بالکل بند کړی دی، بلکې چې څوک تللی دی ته ویلي چې موږ که څوک د چا لارې په کار ودو وو نو هغه دی موږ باقاعده پیمنٹ جمع کوي نو موږ باقی د چړکاو کوو. نو آیا د دې لړکې د تحصیل ګورنمنټ د دې ذمہ دار نه دی چې عوامو د پر دغه سرویس خپل طرف نه ورکي؟ دا چې شي کم زمونږ د مردان تاسو ټیمپریچر او موسم تاسو وینئ دلته کې د مارچ نه بعد بیا ګرمي جوړ شي، ګرمي چې موسم بارانونه نه وي او پراپر د صفای هغه نظام نه موجود کم چې انټرنیشنل میجرمنٹ او سټانډرډ دی نو بیا ډس جوړیږي. ته دا ډس د پاره طریقه دا و چې دلته به بازارونو کې خصوصت په کنجسټډ ایریا کې به دا چړکاو کېده د هغه ټیم خصوصا سهار د سویپینګ نمک کې سویپران چې بګرځیدل دوی هغه په دې وجه باندې بنګړ دي چې خرچه په دوی راځي چونکی دا خو بالکل دی دا کاز او دا مقصد کمرشلی ڈیل کوي چې دا یو داخله چې بهر وي چې دا یو ټیکه دا او ټیکه دا نو داسې نه ده. دا ټیکی والا پریزنټیشن دی په خپل جوړ کړی دی، دا یو کارپوریټ کمپنی ده، دا پروفیشنل ګورنمنت په ډایرکټ یو د قوم د خدمت د پاره ده چې د دې قوم هغه کار چې ټیمې په ماضی کې بهترین نه دی کړی هغه دی بهترین کوي. دا دی په خپل دا پریزنټیشن داسې جوړ کو چې د لارې چې چرته موږ ډیمانډ وکړو چې پلان کیږي کې چې ګیدرینګ دی زموږ د پښتنو د یو کلچر دی واده دی شپل پروګرام دی رش دی دلته سه لارې رولې کې خلکو ته صفایو کې لري هغه چې 5000 روپۍ جوړ کې ور پبلک تا داګه سرویس ورکولو شي داګه په ټیکس ورکو ما سرویس داګه نه مزید داګه پیسې استل دا کمرشل بیهیویر دی. په دې وجه دا عام خلکو تاثیر دا جوړ دی چې دا کمپنی چې دا یو پرایویټ ټیکدار اغستې دا او ما ته خو په دې باندې مونږ حیران یو خلک د پای خان چې کومه دلته کې چیرمن دی د بورډ او هغه پخپل یو خر سوشل ورکر دی او پخپل ټیسټ باندې په ماضی کې هغه پخپل انویسټمنټ باندې په مردان کې صفایي مختلف یونټ سدستي دی هغه کارګر دی داګه د وژنه خلکو چې دا ټیکدار دی د دې پریزنټیشن نه د دې بیهیویر د وژنه دا یو پرووینشل ګورنمنټ یو خستا کاز او یو ټیک کاز هغه کمرشلی ډیل کیږي. ناظم صاحب په ماضی کې به چې کله داسې تحفظات عوامو ته جوړ شو داسې اعتراضات به جوړ شو نو ګورنمنټ به د غیر لپاره به کده یو پالیسي تیار کړو هغه به ختم کړل. آیا د دې ډبلیو اس اس سی ام نه چې کوم تحفظات عوامو جوړ شوی دي د غیر لپاره د تحصیل ګورنمنټ سره داسې پروګرام شته چې هغه غي ازالو کی؟ بچی صاحب تاسو تاسو وختي کو او زه شارټ دغه جواب ورکوم. یو تحصیل کونسل سره خپل منډیټ دی دا غو منډیټ نمخ کې نشیتله اویلیبل منډیټ موږ سره دا چې دوی ته چې کوم منتلی موږ تنخواه ورکولا د دې کوم سټاپ موږ دوی ته ورکړې دي هغه سټاپ ته به موږ دوی ته یک مش تنخواه ورکول دوی ودا غزه نه بیا غ تنخواه امیت ډیلیور کولا تیر سلور پنځو میاشتو نه هغه تنخواه موږ دوی باندې بند کړې ده. په دې وجہ چې دوی ته موږ وایي چې تړو به موږ خپل کوانټیټیټ یو کوالټیټ یو میجرمنټ د دې کاز د دې صفای د دې وو سپلای دا موږ ته رپورت پېښ کا چې آیا کار تکې کوته دا نه کې هغه غد سبمټ کړي موږ دې تنخواه بند کړه لومبي خدای دې دویمدار چې دویم زموږ یو نوې سیس دی چې هغه کې موږ تیر ورځې کې په کونسل کې دا ډی شایټ کړی دا چې موږ عوامي سطح باندې دی خلاف کمپین شروع کوو چونکی دا پروفیشنل ګورنمنت دی ته کم کاز د پ
پارا دا کار والا کڑے وا کار دی پاگی پچی منٹ کی پورا نشو پورا نشو ڈیرا مہربانی ناظم صاحب زیا پیرستا سو بیا شکریہ ادا کوم چتا سو زمونگا پا دا پروگرام مخ پ مخ کے دے عوام تا مخ پ مخ شو او مونگا دا ہلل روستا سو نہ دا ہلل رو چ دے کوم کہ مسئلے دے پتا سو په خصوصی تو گبان انشاءاللہ حل کرے گرانو کتن کو ز مخ پ مخ پروگرام کے استا سو نہ اجازت واڑم انشاءاللہ مونگ بدا سرے پا بل پروگرام کے رازو ستا سو دا مسئلو سرا ستا سو دا ستنزو سرا او ستا سو دا باون دل تا کہ دا سے مشران کے نوچ اغیسر ستا سو مسئلے بھی او اغیسر دا اختیار بھی جستا سو مسئلے حل کی والسلام